د ډرامې په دولسمه برخه کې نوري ناپوه هلک ته په څه خبره باندې غوسه ده. دا ټول معلومات در سره شریکوم. په دې برخه کې برخه تر اخره پورې وګورئ او ګب چینل باندې نوی چینل در سره سبسکرایب کړئ او ویډیو لا یو لایک ورکړئ. د برخې په شروع کې د ناپوه هلک مور او رضوانه ناستی. رضوانه ورته وایي چې څوک پسې ورولېږه چې ناپوه هلک راشي. نو مور یې ورته وایي چې خیر دی، لږه شېبه پس به پخپله راشي، هغه به د ملګرو سره مصروف وي په ګپ شپ کې. دلته ناپوه هلک د خپلو دوو ملګرو سره ناست دی. ورته وایي چې ما د ناوې دپاره ډېره ښه کمره سجو کړې ده او ما ورته په بیډ باندې ګلونه هم اچولي دي. بیا ورته یو ملګری په ټوکې کې وایي چې تا خو د اګربتې هم نه دي راوړې. نو ناپوه هلک ورته وایي چې اوهو، زمانه خو ګربتې هېرې شوې. او دا دوه ملګري ناپوه هلک ډېر زیات چیړي او سختې سختې خبرې ورته کوي، خو هغه نه پوهیږي دوی ترې مطلب حاصلوي. بلخوا رضوانه ناسته ده او د نوري نه په څه خبره باندې تپوسونه کوي. ورته وایي چې ستا مور و پلار او ستاسو په کور کې څوک دي؟ نور ورته وایي چې زما هیڅوک هم نشته، صرف مور جانته ده. بیا ورته وایي چې ستاسو کور چېرته دی؟ ورته وایي چې زما پوخ کور خو عمده دی. او نوري ورته د تیر شوي وخت هیڅ حال اونه وایي. رضوانه ډیر کوشش وکړي خو هغه په دې کوشش کې ناکامه شي. ناپوه هلک کور ته راشي، مور ورته وایي چې ځان تیار کا او بیا خپلې کمرې ته لاړ شه. ورته وایي چې زه خو تیار یم او زما کپړې هم سوا دي. خو مور ورته وایي چې نه، تا له ما نوي کپړې راخیستې دي، هغه واچوه او بیا خپلې کمرې ته لاړ شه. ورته وایي چې ټیک ده. بلخوا رضوانه ځان سره لګیا ده او ورته وایي چې دا جینۍ خو دلته پخه راغلې ده، بالکل د تلو نوم نه اغلي، ټولې کښتې سوځولې دي ځان پسې. نو کومل ورته وایي چې مورې، که دا جینۍ لاړه نو رور خو مه به ډېر یوازې شي او ډېر خفه شي. ورته وایي چې تا ته یې څه. نوري دلته ناسته ده او سوچ کوي د هغه زیارت باره کې، کومله چې د ناپوه هلک مور هغه بوتلې وه او هلته هغې ډېر یارونکې ماحول ولیدو. نو د هغې باره کې سوچ کوي. بلخوا ناپوه هلک تیارېږي. مور ورته آواز وکړي چې د زر شه، زه ستا دپاره خوراک تیاروم او بیا چې کوم دی راووځي او ځان په آینه کې تیار کړي، ویښته ګومنځ کړي او د نوري کمرې طرف ته روان شي. ملګرو څه به کېږي چې نوري او ناپوه هلک یو بل سره مخامخ شي؟ نوري به څه وایي ورته؟ نوري په خپل بیډ باندې وي چې په دې ټایم کې ناپوه هلک راشي او ورسره په بیډ باندې کښېني. نوري چې کله ناپوه هلک وګوري نو ورته ډېره زیاته خوشحاله شي. ورته وایي چې شکر دی چې ته مې وپېژندې، دلته خو ټول ناپېژنګلو خلک دي، زه یې بالکل نه پېژنم خو یو ته مې پکې وپېژندې، زه ډېره زیاته خوشحاله شوم. بیا ورته وایي چې ته دلته څه کوې؟ ورته وایي چې دا خو زما کور دی او دا زما کمره ده او ته زما ناوې. چې دا خبره نوري واوري نو نوري ډېره زیاته خفه شي او هکه حیرانه شي او په دې خبره باندې خاموشي اختیار کړي. رضوان او نصرت په دې چیړ کې دي. ورته وایي چې زمونږ د لور زر تر زره واده کول پکار دي. خو نصرت ورته وایي چې زمونږ لور لا وړه ده او اوس یې چې کوم دی د واده ټایم نه دی، په خپل ټایم به یې واده کړو. هر وخت یې نوري مونځ کوي چې وګوري ناپوه هلک په بیډ باندې پروت وي او د هغه د خولې نه لاړې راوځي. نو نوري ډېره زیاته کرکه ورشي او د الټو شکل جوړ کړي او بهر د کمرې نه راوځي. نوري د کومل سره ناسته وي، کومل ورته د خپلې کورنۍ ته سپیران خایي او بیا ناپوه هلک راشي ورسره نږدې کښېني. خو نوري کوشش کوي چې د هغه نه لرې شي. په دې ټایم کې د کومل مور رضوانه راشي. ورته وایي چې وګوره دی بېشرم، تا خپلې ښځې سره څومره نږدې ناست دی او خپله لور ترې پاسوي. ورته وایي چې لاړه شه دې بېشرمو سره مه کښېنه. ناپوه هلک ته خپلو ملګرو ویلي وي چې د خپلې ښځې تصویر راوړه. نو هغه په موبایل کې یو څو تصویران اخیستي وي او خپلو ملګرو له یو سي ورته وایي خیي. ورته وایي چې وګورئ زما ښځه ستاسو د ښځو نه ښایسته ده. ورته وایي چې نه، ستا ښځه به بدرنګه وي. خو چې کله هغوی تصویران وګوري نو هغوی ګوته په خوله پاتې شي او ډېر زیات حیران شي او خاموش شي. د ناپوه هلک مور ډېره زیاته خوشحاله وي او د ولیمې تیاری شروع کړي وي. ټول خلک راوبالي. نصرت ته وویل چې ټول خلک راوباله په خپله باندې او بیا چې کوم دی جوړو د پاره ځي ځان سره کومل بوزي. خو مور یې ورته وویل چې نه، کومل ځان سره نشو بوتلی، ولې چې پلار یې ډرایور رالیږلی دی او زه په هغه باندې باور نه کوم. ورته وایي چې زه به ورته جوړه واخلم خو هغه ورسره نه پرېږدي. بلخوا ناپوه هلک نوري ته راشي. ورته وایي چې تاله ما پان راوړی دی، ته یې خورې؟ نوري ورته وایي چې او زه به یې وخورم د ډېرې مجبورۍ نه. خو هغه چې کله پان ورکوي نو نوري د ناپوه هلک نه ډېره زیاته کرکه کوي. هغه په زور باندې کوشش کوي چې نوري له پان ورکړي
ورگی خو نوری ورته بغوسه شي او دا غل اصلا د کورگی په تیزه باندې او اخوی گزار کی ناپو هلک په جړا شي کړه خاندي او کړه جاړي د سره دا برخه پای در رسید نور برخه لپاره زمون چیر سبسکرایب کول ماهر وای کا ویډیو مو خوشی ویډیو را یو لایک ورکړئ ملګرو سره شریک کړئ او په کمنټ کې خپل رایا ضرور راکړئ ډیر مننه میراوی گو په یو بل ویډیو کې تر هغه پوری د ځان ډیر زیات خیال ساتي خاد آباد او بریالي اوسئ د لوی الله.